3.G. پایین پدش فایده میماند خلاص. چنان دمی چه کار میکنی یا تمام شور میکردی؟ نه اینی میجی کار میکنه فقط خلاص دیگه. دیگه جای کار نمیکنه. دیر زوانان هم وزشت دی چه لاس پکر دایی دی خونه همت پکر دی همت چو که غری هم ویلی که گی سلامونه مینا او درناوی قدرمند خو ګول دن کو هله د ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ کنه تولا باور او د کمرې برخه کې ریاض مومن یو زل بیا تاسو په درنه چوپړ کې خپل او خيستا پلازمینا کابل جان کې حاضر شوی یو خو ګول دن کو راغلی یو مرکز کابل ته او دا د دی افغانانو چوک ته کوم مختل تاسو لپاره یو خبرونه دغه چوک څخه چمتو کړو تاسو وګورئ چې دلته زمونږ ډیری هیوادوال په کومو کارونو بوخت دي هغوی سره به خبرې اترې هم کوو او تر څنګ به تاسو باندې به د دغې چوک څو مختلف تصویرونه هم ګورو چې دلته زمونږ هیوادوال په کومو کارونو بوخت دي څه لپاره دلته راغلي دي تاسو ګورئ چې ماشاءالله اوس هم د تیر په څېر هماغسې په کابل ښار کې او بیا د افغانانو چوک کې بیروبار سخت زیات دی نو تاسو ته به انځور کې معلومیږي نو زمونږ دغه خبرونه د پایل څخه تر پایه پورې وګورئ او که زمونږ چینل مو سبسکرایب کړی نه وي هغه هم سبسکرایب کړئ لیدونکو بیا هم ستړي مشي تر څنګ ما سره یو کوچنی ورو ولاړ دی سره خبرې اترې کوم تاسو ګورئ چې دا بیرغونه تر څنګ د پاسپورټ لپاره پوښونه خرڅوي ته سره غږېږم چې کاروبار یې څنګه روان دی او د ورځې څومره مزدوري کوي دادر سلام جوړ بخیر خوب استې بخیر جانجور تشکر ته خوب استې بخیر استې بخیر بشي جانجور میتونین خود معرفي کوئ ما بتن چی هست نام ما کسی هست وایدالله وایدالله جان چطور هستی که کاروبار خوب است امروز چه کار کردی یا نه؟ نه ولی به خدا نه سلام از کار باش دیگه پیش چه کار میکردی حالا؟ حالا کمو وقت نکردم یک نیم ساعت دو ساعت سه ساعت نکردم حال بیخی تالا نه سال کار بار از کار بار نه سال پیش همی کار میکردی یا دیگه دیگه کار میکردی؟ حالا ما مو کار میکردم بیرقه فلسطین است؟ یارو چون میدی؟ دانشه 20 روپا 30 روپا 20 روپا او بر شما چند میه؟ با ما 11 روپا میه باز 1.5 دش فایده میمونه 1.5؟ 5 روپا دش فایده میمونه خلاص تنها دمی چه کار میکنی یا تمام شور میگردی؟ نه اینی میجی کار میکنه فقط خلاص دیگه جای کار نمیکنه
دخونه کو دم دغه فرم کور میکنه یا کنه پوسټ تاګ متن خود ما سم کومین تام کلام از یاده بزاس بسیار زیاد تشکر پیام داری چیز بخانی داری که سنگانی بخانیش بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایو ستړي مه شئ همدغې چوک یو تر څنګ ما سره یو بل ورور ولاړ دی تاسو ګورئ چې دام دلته په ګډه باندې امرود خرڅوي ده سره غږېږم چې کوم ځای اوسېدونکی دی او کار روزګار یې څنګه روان دی وروره سلام ستړی مه شئ وعلیکم السلام شکر دی ډېره مننه خوشحاله اوسئ که نوم دم راته واخلئ سیلاب سیلاب جانه څه حالات دي څنګه یې ژوند زندګي شکر الله رحم دی تېرېږي بس ورځ کتاره ته وای څنګه کار روزګار سره شکر ده تیریږي بس چارا پرده پکې دا ډیر شکر ده بس د ورځې په جریان کې به تو درې سو روپۍ ګټي سالور سو او سالور سو په دې سو درې سو ورځې برابرې ده دا څو ورځې خو بارانو نم زیاتو والا خو بس بازار خو پته نه لګي کلا خو کلا نه نو بارانی ورځې کوم کلا کلا خو او دا امرود چې د افغانستان دی که نه کوم بل هیواد نه راځي پنجاب نه راځي پاکستان او ډېر خو به قیمته نه وي قیمته دی کلو سل روپۍ تمامېږي سل روپۍ او تاسو بیا بېرته څو خرڅوئ موږ یو نیم سل بیه کوو تر یو سلو شلو پورې که دا راته ووایې چې څنګه دي اوس کار روزګارونه تېر په نسبت باندې ښه شوي خرابه شوي والا ښه دي بس چې دا امنیت دی موږ پکې خوشحاله یو که کار روزګار نه یو خوشحاله یو پکې روزگار خدا هر چا سره ده بس کله ډیر کله لګي الله تعالی وای جو بے روزی کوم ده نو مرګ ده نو کم روزی کیږي بس انسان بے روزی کیږي نه چې بے روزی شو مرګ او انسان ته همت پکار دي چې باید همت وکړي همت کوشش ډیر ځوانان هم وسته دي چې لاس پکړه دی په نه همت پکار ده همت چې وکړي
غری هم وی لیکي بالکل ډیر منر نور څه غوښتل لري زمونږ دونکو ته پیغام لري ور دی اباد خپل زده ننګار دی ډیر پانتون علی آباد کارتی سخی پانتون پانتون با من بگیره با من ميانا هنا كمان
درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي تر څنګه ما سره یو ګل روغلار دی دا هم په دې چوک کې د گازرو شربت سره سي تاسو ګورئ چې دا خسته گازر د دې او شربت پی هر څه په خپل هوادوالو باندې د سر هغه کوم چې دکانداري او کاروبار څنګه روان دي ټول سلام ستړي مشي وعلیکم السلام تاسو ستړي مشي خوشاله اوسې ډیره مننه څنګه یې کاروبار سره خې الحمدلله گزاره کوي شکر دی چیږي خوشاله اوسې کوم نن تاسو واخلې تر څو لیدونکو دی پیژنې محمد علي عمر او منصب څنګه یې کاروبار سره څنګه یې خې الحمدلله به خې ټوټه دا مراته وې څومره وخت کې دی چوک کې د گازرو شربت خرڅې یاره د سه پنځه میاشتې کې پنځه میاشتې مطلب نو راغلې څنګه دي کارونه د ورځې دسه تلو 300 غټي یاره څلو 500 باندې او 300 شته شي 300 مطلب هغه لاس مزدوري خو ان شاء الله خدای او به خې خدای ماشي په دمره تو وایي چې د گازرې وطني دي کنه د کومل ځای راځي نه نه دا وطني وطني دي او دې خو قیمت نه دا پوسو دي نه دا اوس په هله ارزانه دي خو خې مسر 500 باندې 200 کې او د ګیلا شربت تاسو ورکوي گازرو دا به رقم رقم الله سو شل بوتل راځي 500 روپے لیکن خو نور شګړې کې نه د گازرو نه چې ګوره دا خو نه نه خالي دي گازرو به ټیک کوم نه راځي دا ناراضي ده پیدا کړل صحت یعنی دا په خپل حالت کې چې شربت شي پیدا ډیر ده ډیر مننه خوشاله اوسئ څه پیغام لري څه خپل لري کوم کې والوالو ده موږ هم پیغام خو ډیره زیاته مننه پګول دونکو چې د خبرونه درې شی په پوری زمون ملتیا مو وکړه دغه وا زمون د نن ورځې خبرونه د مرکز کابل د دی افغانانو له چوک څخه تاسو ولیدل چې دلته زمون هیوادوال په مختلفو کارونو او مختلفو دکانداریو بوختو هغه سره مون خبرې اترې هم وکړې هله دا چې زمون د خبرونه مو د خوخي وړ ګرځېدلې وي د دغه سي نورو خيستا پزلپورو جالب او رڼخیزو ویډیوګانو لپاره تر سره زمنګ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بل خبرونه پوهې چې بیا موږ تاسو په درانه چوپړ کې حاضرې کو موږ ته اجازه راکړئ تر بیا د دوخې چاره پکلامو مل شه